د افغانستان د بهرنیو چارو سرپرست وزیر وای د ټاپی نلیکا د دې ظرفیت لري چې په کلنۍ ډول 33 میلیارد متر مکعب ګاز ولېږدوي چې له دې څخه به 15 میلیارد متر مکعب افغانستان کې او پاتې 14 میلیارد متر مکعب به پاکستان او هندوستان کې مصرفیږي. د مولوی امیر خان متقی د معلوماتو له مخې افغانستان به په اوله لسیزه کې 1500 میلیونه متر مکعب ګاز ترلاسه کړي، دویمه لسیزه کې به دا شمیره 1 میلیارد متر مکعب شي، او همداسې دریمه لسیزه کې به 1.5 میلیارد متر مکعب ګازو ته د افغانستان برخه لوړه شي. د ټاپی نلیکه به په کلنی ډول 33 میلیارد متر مکعب ګاز لېږدوي. لدې څخه به 15 میلیارد متر مکعب افغانستان کې او پاتې 14 میلیارد متر مکعب به په پاکستان او هندوستان کې مصرفیږي. سرپرست وزیر ویلي ټاپی نلیکې باندې ټول لګښت 10 میلیارد ډالر اټکل شوی دی. د ټاپی نلیکې باندې ټول لګښت 10 میلیارد ډالر اټکل شوی. نوموړي زیاته کړې هر کال به شاوخوا 450 میلیونه ډالر افغانستان د ترانزیت فیس په توګه ترلاسه کوي. هر کال به شاوخوا 450 میلیونه امریکایي ډالر افغانستان ته د ترانزیت فیس په توګه ورکوي. متقی ویلي دا نلیکه به د رغولو پر مهال او وروسته د عملیاتي کیدو پر مهال د حفظ او مراقبت او امنیت په برخو کې زرګونه دندې په مستقیم او غیر مستقیم ډول رامنځته کړي. دا نلیکه به د رغولو په مهال او وروسته د عملیاتي کیدو په مهال د حفظ او مراقبت او امنیت په برخو کې زرګونه دندې په مستقیم او غیر مستقیم ډول رامنځته کړي. نوموړي همدار از ویلي افغانستان به وکولی شي له ګازو څخه په ګټه اخیستنې سلګونه میکاواټه برېښنا تولید کړي. د برېښنا تولید په خپله د افغانستان ملي بودیجې ته هر کال سلګونه میلیونه ډالره جذبولی شي. افغانستان به وکولی شي له ګازو څخه په ګټه اخیستنې سلګونه میکاواټه برېښنا تولید کړي. د برېښنا تولید په خپله د افغانستان ملي بودیجې ته هر کال سلګونه میلیونه ډالره جذبولی سي. د برېښنا او ګازو له راتګ سره زموږ داخلي صنعت او تولیدات ښه وده کولی سي. مولوي امیر خان متقی زیاته کړې دا پروژه په سیمه کې د افغانستان د اقتصاد محوره سیاست او اقتصادي اتصال تر ټولو کامیابه مثال کېدلی شي.